أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I'm Staff Teacher Engineer Kalimullah, Director Bright Future Institute Batkhela Malakand حاضر Staff سره د lecture number 21 د operating system چې کوم موږ سیریز شروع کړی وو باغی کې نن زمونږ lecture number 21 دی او په دې کې موږ د نوې lecture شروع کړو popular operating system. پای کې موږ یو lecture ریکارډ کړی وو او باغی کې موږ ویل چې popular operating system کم دي. stand alone operating system دی، network operating system دی، بیا د stand alone operating system هغه موږ تعریف وکړو او بیا موږ وایو چې هغه example DOS دی، Windows 95 Windows NT workstation Windows Me Windows XP Windows 7 Windows 8 Windows 10 دا ټول چې دي دا زموږ سره دا stand alone operating system دی. وس د دې stand alone operating system د دې example one by one د دې موږ تفصیل وایو. DOS چې دی ډیسک اپریټینګ سیسټم نو دا چې دی دا زموږ سره اپریټینګ سیسټم دی. دا ډیولپ شوی و مایکروسافټ ډیولپ کړی په 1980s کې د پرسنل کمپیوټر دپاره پی سی چې ورته ویل کېږي پی پار پرسنل سی پار کمپیوټر پرسنل کمپیوټر دپاره دا په 1980 کې دا اپریټینګ سیسټم چې دی دا ډیولپ شوی. It is a single user and single tasking operating system. دا single user دی ته ویل کېږي په یو ټیم باندې یو کس استعمالولی شي او بل single tasking دی مطلب دا چې په یو ټیم باندې دا یو کار کولی شي. دا ما تاسو ته پریکټیکلی هم ښوولی چې کله تاسو خپل د وینډو بټن باندې کلیک کوئ او CMD ولیکئ نو دا به تاسو ته دا DOS کولاو شي او په دې DOS کې چې کوم کار کېږي نو هغه په کمانډ بیسس باندې کېږي او په یو ټیم باندې پکې یو کس کار کولی شي او بل خبره پکې دا ده چې دا سنګل ټاسکینګ دی په یو ټیم باندې یو کار کولی شي. لکه زمونږ وینډوز 7 یا وینډوز 8 چې دی نو دا څه کوي په یو ټیم باندې ډېر کارونه پکې مونږ کولی شو نو هغه ملټي ټاسکینګ دی. نیکسټ راځو مونږه وینډوز 95 98 and Windows Me. Windows 95 was introduced by Microsoft in 1995. دا Windows 95 چې وه دا مایکروسافټ وال انټروډیوس کړي وه په 1995 کې ځکه ورته Windows 95 وي. It was the popular operating system that was supporting graphical user interface. دا د هغه وخت خپله مشهور اپریټینګ سیسټم و چې دی ګرافیکل یوزر انټرفیس دا سپورټ کولو. د دې مطلب دا چې دی په دې کې موږ ته ګرافیکس په نظر باندې راتلله هر یو شیز چې دی هغه موږ په شکل کې هغه موږ ته په نظر باندې راتلو نو ځکه دا یو مشهور اپریټینګ سیسټم و. graphics of this operating system were the first best graphics او بل Windows 95 کې چې کوم ګرافیک استعمال شوی نو دا ښه ګرافیکس و. خپل وخت چې دی دا کلرفول دنیا وه نو دا ډېر زیات داسې خلکو ته ناشنا ښکارېدله ځکه چې دې نه مخکې هغه بلیک سکرین به و او ټول کارونه چې دی هغه په کمانډز باندې کېدله چې کمانډز درته یاد و نو کمپیوټر به دې اپریټ کولی شو که کمانډ به نه و یاد درته نو کمپیوټر به دې نشو چلولی. Windows 95 is the multitasking, multimedia and networking capable operating system. Windows 95 چې دی دا multitasking دی مطلب دا چې په یو ټیم باندې ډېر کارونه کولی شي. multimedia او networking capable operating system دی چې دا network چې دی دا سپورټ کوي. Afterward in 1998 Microsoft introduced another advanced version of operating system called Windows 98. بیا د دې نه بعد په 1998 کې مایکروسافټ یو بله وینډو چې ده هغه انټروډیوس کړله او هغې ته به یې وی Windows 98 چونکې دا په 1998 کې راغلي وه نو ځکه د دې نوم Windows 98 و. And then another advanced version with many characteristics and property called Windows Me introduced in 2000 او بیا یې د دې نه بعد د 1998 نه بعد په 2000 کې د Windows 98 نه بعد په دغه کې په 2000 کې یو نوې بله وینډو انټروډیوس کړله هغې ته وی Windows Me فار میلینیم. دې مطلب دا دی چې دا په 2000 کې وه نو ځکه دې ته میلینیم نوم ورکو او دا هم د Windows 95 نه Windows 98 نه ډېر زیات ایډوانس وه او د دې چې کوم کریکټریسټکس و د دې چې کوم خوبۍ وې کوم د دې فیچرز نو هغه ډېر زیات ایډوانس و نو دا نوې وینډو چې دی دا بیا په 2000 کې انټروډیوس شوله. دا زمونږ د دې دا سیریز وې دا مونږ به انشاءالله پر نور لیکچرز کې د دې مزید تفصیل وایو. امید لرم چې دې پورې به
تاسو دا لیکچر زده کړي دې نه به مې زده کړه حاصله کړي. اوس ورکې د خپل ټیچر انجینر کلیم الله ته په الله سپارم د الله په امان.